په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روهلا لیزی او تاسو ته له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. په قطر کې د اسلامي امارت او د امریکې د استازو دوه ورځې خبرې پای ته ورسېدې. په دغه خبره کې چې لویه برخه یې دا وه چې باید د دواړو لورو ترمنځ باور فضا رامنځته سي، دوی وویل چې د باور فضا د رامنځته کېدو لپاره باید عملي اقدامات ترسره سي چې په هغه کې د بشري حقونو موضوع یاده سوه چې باید ژمنتیا ورته موجوده وي. مخدره مواد باید په جدي توګه د دغه پدیدې پر وړاندې مبارزه وسي. بل اړخ ته د تور لیست او د بندیزونو لرې کېدا غوښتنه وسوه. همداراز کنګل سوي پیسې دا هغه موارد وو چې دوه ورځې باس پرې سوې. د نن شپې باس مو پر همدغه د قطر ناستې باندې ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو سیاسي شنونکی ښاغلی سید ذکرالله هاشمي، بل میلمه راسره د امنیتي او استخباراتي چارو کارپوه ښاغلی جنرال عبدالواحد طاقت، او د پوهنتون استاد ښاغلی احسان نظري ستانکزی ده. تاسو ښه راغلاست، وایم په خیر راغلاست پروګرام ته. ستانکزی سه، په قطر کې د امریکې او د اسلامي امارت د استازو ترمنځ خبرې څنګه ترسره سوې؟ لومړی خو زه تاسو ته، درنو میلمنو ته، هاشمي صاحب ته او جنرال صاحب ته خپل سلامونه وړاندې کوم، او ټولو هیوادوالو ته د نیکې هیلې وړاندې کوم. د دوهې کانفرنس غونډې ته که موږ وګورو، دا د یو سلسله ډیپلوماتیکو فعالیتونو نه وروسته دا ترسره شوه. مثلا امریکایانو په آستانه کې هغه یو سازمان چې دوی جوړ کړی په نوم د سی پنځه جمعه یو چې هغه امریکا ده او مرکزي آسیا هیوادونه دي، د دوی ډیپلوماتیک یو سازمان جوړ سوی ده، هلته دوی خبرې وکړې. او بل امریکایانو ډیپلوماتانو او د امریکایانو د مسلح قوتونو مرکزي قومندان هم پاکستان ته راغی، او د پاکستان او د امریکایانو د خارجه چارو وزیرانو دوی سره وکتل. نو د دغه ټولو مجموعې ته که موږ ځیر سو، د دوهې غونډه د طالبانو لپاره یوه ډېره په زړه پورې او غوره غونډه وه، چې دوی په خپل اجنډا وي هلته مخ پر وړاندې به ولوي، او د دې لپاره چې د دوی او د نړیوالو ترمنځ باندې نږدېوالی راسي، دوی باید یو څه تنازل هم کړی وای او هم ترلاسه کړی وای. له دغې ناستې وړاندې چې په مرکزي آسیا کې ناسته وسوه، دلته د امریکې مرکزي قومندان راغی پاکستان ته، له دغو ناستو لیدنو نه څه یوړل سول قطر ته او بیا بیرته اسلامي امارات ته وړاندې کړل؟ د دې ډیپلوماتیکو فعالیتونو تر څنګ باندې په امریکا کې یو څېړنیز ستراتیژیک مرکز ده، د هغو پوهانو چې په څېړنو باندې بوخت دي هغو امریکانو ته خبرداری ورکړ چې افغانستان د نړۍ څلور لارې ده. او تاسو با خبره اوسئ چې دلته که تاسو خپل ډیپلوماتیک حضور حتی په کابل او کندهار کې هم زیات نه کوئ، دا د امریکا د ملي ګټو پر ضد باندې ده. او زما په اند باندې امریکایانو دولت خو حکومت هلته د سده سي د څېړونکو خبرې اوري، ځکه هغه دوی خوشپه ورځ د کتابونو په اساس یا د څېړنو په اساس باندې خپل مسایل وړاندې. ستانکزی صاحب، دغه ملي ګټې یو څه واضح کړئ چې دا لیدونکو ته معلومه سي. د امریکې ملي ګټې دلته څه دي چې نه باید له لاسه ووځي د دوی؟ که د امریکایانو ګټو ته موږ ځیر سو، په دغه شپېتو اویا کلونو کې په افغانستان کې اوس طالبانو ته خدای یو طلایي چانس ورکړی دی چې دوی ته دوهم ځل بیا په قدرت کې راغلل، او دوی دغه شرایط له بده مرغه د پخوانۍ سړې جګړې په وخت کې نه و. ظاهرشاه ډېر کوشش وکړ، ډېر کوششونه یې وکړل، خدای مګر بیچاره ارمان په زړه باندې لاړل. د هغې خبره چا ونه منله، لویدیځوالو یو روپۍ کومک هم ورنه کړ او یو وسله هم ورنه کړه، او مجبور سو چې د روس لمنې ته ولویږي، ځکه چې امریکایانو غوښتل چې افغانستان کې دلته روسانو ته یو تلک کېږدي، یو په اصطلاح سره دوی را ترغیب کړي چې دلته افغانستان اشغال کړي او بیا دوی ته ماته ورکړي. نو له دې کبله اوس دغه شرایط نشته. د امریکایانو ګډې منافع په افغانستان کې دادی چې دوی دلته رقیبان لري، لکه د دوی مهم رقیب، اقتصادي رقیب چین ده او بل روس ده. چین او روس دواړه راز را ډولونو سره د پاکستان په وساطت باندې دوی کوشش کوي چې د طالبانو
د اقتصادي پرمختګ په دې شرایطو کې سیسي هغه د پاکستان تر قیمومیت لاندې راسي او هغه د چین چین په ګټه باندې تمام شي. مثلا اوس دغه پروژه سې چینایانو شروع کړې ده سې شانګهای باید له پاریس سره ونښلوي او دغه د افغانستان ایران او د ترکیې له لارې نه میسر ده، بله لاره نشته. ولیکن په دې چې کې پاکستان بیا هم وروسته به بیا په دې مورد باندې زیات په تفصیل سره خبرې وکړم سې هغه دوی دا هڅه کوي سې افغانستان د پاکستان د ګټو په مقابل کې استعمال کی او هغه منافع افغانستان لري هغه پاکستان ته ترلاسه کی. او بل مهمه خبره دا ده چې اوس په راتلونکو شلو کلونو کې په نړۍ کې نور پټرول د پټرولو حکومت ختمیږي، د لیتیم حکومت شروع کیږي، ځکه چې ټول موټرونه ټول ماشین به د برېښنا په وسیله باندې چالانیږي او دغه برېښنا افغانستان مرکز دی یعنی افغانستان راتلونکی سعودي عربستان د لیتیم، ځکه موږ د موږ هیواد به ټوله نړۍ هغه کوي تر کنټرول لاندې نیسي که چیرې زموږ زعامت پوسی. پرون چې ظاهرشاه واکمن وغوښتل چې غرب یا امریکا را خپل کړي خو دوی دغه فرصت ضایع کړو، نن چې امریکا غواړي موجوده واکمني نه غواړي، پرون موږ اشتباه کول او که نن؟ زما په اند باندې پخوا خو له ناکامه و، ظاهرشاه خو بله لاره نه درلوده، څه یې کړي وای؟ ظاهرشاه کولی شوی چې جنګي الوتکې واخلي په پیسو، افغانستان خو پیسې نه درلودلې، یو خوار ملک و، مجبور شو چې روسانو ته ورغی. هغه د روسانو هم خپل کار وکړ، روسانو هغه د زموږ په هیواد کې 2 میلیونه افغانان شهیدان کړل، راغلل د موږ وطن درد په دره کې، د موږ وطن کې یو ژوندی پرېنښود، روسان دلته راغلل. اما ظاهرشاه خو مجبور و، بله لاره نه و، مګر اوس خو بهترین چانس دی موږ ځکه د غربیانو ملي منافع هم دادي چې باید افغانستان سره نږدې اړیکې ولري او د افغانستان ته چې دوی دومره لیوال دي، د دې لیوالتیا سبب باید موږ معلوم کړو چې البته دا د دې لپاره نه چې طالبان ډېر مهم دي، بلکې افغانستان ډېر مهم ده دوی ته، ځکه افغانستان راتلونکی کې د ټولې نړۍ برخلیک ټاکي. نوې خبرې په دغه دوه ورځنیو ناستو کې چې دوی ترسره کړله څه شی وه؟ امریکایانو د طالبانو ترمنځ باندې باید باور او اعتماد رامنځته شي او په دې برخه کې باید دواړه قوتونه په صداقت سره کار وکړي. البته زما منظور دا نه ده چې امریکایان د موږ او تاسو ډېر دوستان دي یا د موږ او تاسو غمخور دي، په امریکا د خپلو ګټو لپاره د موږ او تاسو غمخور ده، ولیکن موږ او تاسو باید په خپلې ګټې له دوی سره ترلاسه کړو. نو مهمه خبره یوه دا وه چې امریکایانو دې ته لیوالتیا وښودله چې د افغانستان د اقتصادي ثبات کې دوی مرسته کوي، دوی تخنیکي او د پانګې مرسته کوي، او دلته باید متوجه اوسو چې افغانستان اوس وړیا پانګې ته ضرورت لري، پور ته ضرورت نه لري. که موږ د چین او د پاکستان په لمن کې ولوېدلو، باید لږ نه باید افغانستان هغه قانون او شیان هم سره برسېره کېږي، هغه به ټولې پیسې به چین ته ځي، ځکه چې هغه چین څه اول دلته پروژه جوړوي، اول به خپل چینایي کارګر راولي او چینایي انجینران به راځي او د دوی تنخوا به هم له موږ لږه پوره ورکوي. هاشمي صاحب، په دغه ناسته کې چې ترسره سوله، دا خبرې چې راوتلي همدغه اساسي موضوعات دي که اصلي مسایل نه دي روښانه سوي؟ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد علي زي سبتا استا طاقت سبتا استانگ زي سبتا استا لستاس لدون كتا خبل سلامون ورندكم. وعليكم السلام. داسي اول خو دغا مسائل تراغاسي اعلان سوي نوي سلايب كي حادث نسي كوالاي خو دي وزارت خارجة دي امريكا يا غنمائنده دي امريكا غا اعلان كره سموك بو دوش يانو باندي استحكام دي اقتصادي دي افغانستان او پاين وقت دي بشر دوستانه کومکو پاړه کې غېدلی، خو اما داسې اوس په دغه هغه کې په دغه مجلس کې څه تیر شوي دا به راتلونکې ورځې تحلیل چې تاسې لري اصلي حقایق همدغه دي که نه شاته نور مسایل. د امارت لخوا چې هغه څلور شیان چې وزارت خارجه اعلان کړی اوس په دغو څلورو نقاطو باندې موږ غواړو له امریکا سره وغږیږو چې یو له هغو څخه بندیزونه دي، بلاک لیست ده، او په عین وخت کې د افغانستان فضا ده. نو هغه څلور شیان چې دي سدی ورسره د ما پان باندې دی په خپل اجنډا له هغو سره په دې شیانو باندې غېدلی دی. باندې یوازې خبرې سوي که به عمل کیږي؟ عمل خو زه په خپله په امریکا باندې هیڅ اعتماد هم نه لرم. امریکا هیڅ کله تصمیم یو خو په تناسر یې نه نیسي. په امریکا کې ډېر مؤسسات دي چې باید په هغو کې ټول دخیل اوسي. یو دومن خپل استراتیجیک اهداف لري. نو هر وخت که چیرې قرارداد کوي، که چیرې مثال د خبرې تفاهمنامه لاسلیک کوي له چا سره، چون کې زورور ده په دنیا کې، نو هر وخت چې زړه وغواړي وای نه غواړم. مثال ډیر مثالونه دی. اول مثال دا ده
د امارات اسلامی افغانستان سره قرارداد کړی او په څوار لسمیاس کې بل افغانستان چې خارجي کې خو دوه کله تو وغځېدو دا خلاف د تفاهم نامې و لاغو وروسته د بندیزو د تور لیست لرې کول و تر اوسه یې نه در لرې کړی د افغانستان منجمد پیسې چې منجمد شوي دي بغیر له کوم سند قانوني څه حق لري امریکا د افغانستان پیسې منجمد کړي یعنی بل مللي کوم حق نه لري پرته له زوره بل شي خو نهشته بیا وایي چې شرایط و چې شرایط نه دي پرسي وي تور لیست هم نه لري شرایط باندې دی څه کار لري پیسې د افغانانو د شرایط امریکا ورته کړي تورلیست موضوع دی هر شی دغسې ده یعنی هر شی ګوره د امریکا هر هغه شی چې دی که یې کمفام کړی امریکا یو سیاست لري داسې نه ده لکه روس ګوره روس د اوکراین په جنګ کې داخل سو په نورو دولتو باندې یعنی دوره نور دولتونه له ځان سره نه دي بدرکه کړي لهذا شکست هم زر خوري مثال د خبر روسان په افغانستان کې په نه کال کې شکست وخوړ امریکایان دلته په افغانستان کې په شل کال کې شکست وخوړ سبب یې دا ده چې امریکا هر کار کوي له ځان سره کمپاین کوي نور خلک له ځان سره یوځای کوي اوس مثال د خبرې دغه په افغانستان باندې حمله وکړه ناتو هم له ځان سره کش کړل او غیر ناتو متحالفین هم له ځان سره راوستل افغانستان ته و حال دا د شل کال دوام وکړي لهذا امریکا په تمام معنا باندې چې کار کوي په کمپاین کوي نور دولتونه له ځان سره یوځای کوي د بین المللي له ابزارو څخه استفاده کوي مثلا ملل متحد اوس د امریکا یو ابزار ده نه تنها د افغانستان په ضد په ټولو دولتو په ضد حتی د روس په ضد باندې حتی د چین په ضد باندې چې هغه حق لري په بدل کې امتیاز غواړي امتیاز باید ورکړل شي د امریکا امتیاز داسې دي بعضې شیان خارجي دي بعضې شیان داخلي خود امریکا پورې تعلق لري مثال د امریکا هغه ستراتیژیک مراکز د امریکا هغه تصمیم نیونکي مؤسسات لکه د دې سنا لکه د دې مثال د خبرې وزارت خارجه پنتاګون استخبارات دا ټول مؤسسات څه دي په یو شي باندې باید توافق ته ورسیږي چې بیا په هغو باندې عمل وکړي دا داخلي شیان دي دومن هلته د امریکا خلک هم د امریکا حکومت په ضد باندې دلته خو دوه ګوندونه دي دیموکراتان او جمهوریت خوا دا خلک د راتلونکي انتخابات کې بیا اشتراک کوي نو لهذا دلته چې کوم غلطي لدی چې حقیقي یو په بلې پړه اچي او غواړي چې هغه ګرم کې لهذا قدم دی ډیر محتاط اخلي اوس مشکل د موږ له امریکا سره د ما په اند باندې د افغانستان د حکومت او د امریکا په مابین کې مشکل په خود امریکا کې نه ده امریکا دی بالکل افغانستان په رسمیت نه پیژني مشکل دا ده چې امریکا د افغانستان د رسمیت پیژندنې او د افغانستان د حکومت په مابین کې یو غټ دیوال درولی ده مثلا که تاسو پام کړئ زه بار بار دا خبر یادوم ما په هغه وخت کې دا خبره کوله پوښتنه مې کوله چې خلیلزاد څه حق لري چې د افغان غیږي له امارت اسلامي افغانستان سره په دوحه کې طرف هم امریکا او امارت اسلامي افغانستان څه ضرورت ته نیو ډیلی ته ځي څه ضرورت لري ترکمنستان ته ځي ریاض ته ځي مثال د خبر اسلام آباد ته راځي بیا ولاړ سي روسیا کې په چین کې له چین سره وغږېږي یعنې دې ته څه ضرورت ته سیمه ییز اجماع او نړیواله اجماع بس ما درته وویل دغه ته لوبي وایي دغه کار یې کول سیزان ته دیوال ولړ کړای هغه خلکو ته ویل دي چې ګور د دې دولتو ډیر دوسی دي امریکا سره اقتصادي دوسی استه امنیتي دوسی استه نور داخلي مسایل دي چې دغه دولتو په انتخابات کې دخالت کوي ما په خپل ځ شاهد يم یو ځای کې دی جرمني سفیر دا خبره وکړله چې موږ دا په براله توګه باندې موږ مثال تصمیم نسو نیولای سبب دا ده چې کچیر موږ براله تصمیم مونیسو نو امریکا هلته د موږ حکومت په جرمني کې نه دی زلمی خلیلزاد سفرونه په څه معنی وایي ما یې رامنځته کول که مخالفت نه اجماع په دا رقم سره منځته کول چې د افغانستان راتلونکي حکومت رسمیت پیژندنه به دا د یو بین المللي پکیج په اساس باندې یعنې مثال د خبرې ملل متحد امریکا به ملل متحد ته وایي بیا به امریکا او ملل متحد یو ګرین سرا ښیي بیا به دا دولتونه اختیار لري چې افغانستان په رسمیت وپیژني یعنې پرته د امریکا له ګرین لایټ څخه دلته دا دولتونه هیڅ کله افغانستان په رسمیت نسی پیژندلی دومره مجبوریت زیات ده چې له مجبوریت نسی وتلی ډیر مجبوریت ده ګوره چین اوس دا اوس تایوان کې ډیر غټ مشکل لري هم له امریکا سره نن یې سبا یې جنګ پورته کیږي او په دې جنګ کې به چین ډیر خپل تاوانونه بیا څنګه رقابت کوي وخته چې زور یې نه رسیږي خو ګوره رقابت دلته هغه خلک وایي چې دا سیاست چې ده فن الممکنات ده یعنې هنر د ممکن شیان ده یعنی چین مثال د خبرې په یو دوسیا کې ورته مخې ته ولاړ شي هغه بیا په بل دوسیا کې مخې ته ولاړ شي یو شی ورته ونیسي مثلا روسیا یې اوس په اوکراین کې ګیر کړی ده حال دا ده چې خپل امریکا وهڅول دا جنګ ته خپل امریکا سه دا ټول اروپا پې باندې غږېږي چې خپل امریکا روسان یې په دې وهڅول دې ته یې مجبور کړل چې په اوکراین باندې حمله وکړي سبب یې همدا و چې غوښتل چې هلته هم اروپا په جنګ اخته کړي هم روس په جنګ اخته کړي ګټه یې څوک یوسي هغه تاوانونه چې امریکا 2.3 تریلیونه ډالر په افغانستان کې تاوان کړی دا اوس له اروپا او روسیې څخه په دې جنګ باندې اخلي
دغه سفرونه چې ټرانویز کې یا زلمی خلیلزاد کول دا د افغانستان د ثبات د پرانه د امریکای د ګټو د پاروي بالکل دا اوس هم وخت ګټي یعنی امریکا زو خو په دې عقیده يم چې امریکا که په مجالسو کې هر خبره کوي په غو باندې عمل نه کوي هغه دوه هدف لري له دې څخه یو هدف دا ده چې خپل هغه خلک چې ستراتیژیک پوهان دي په حکومت کې خلک دي هغه ته دا اطمینان ورکوي چې موږ افغانستان نه ده پرېښی مو خپل سیاست نه ده پرېښی موږ افغانستان کې خپل کارونه په مخ بیایو هغه د لګیا یو ټام وسته کینی رینا میری ده او دا پلان ده پلان ده وغه دل سره خبرې وکړلې دا یوه خبره دا داخلي هغه ده دوه من دلته مثال د افغانستان خلکو ته دلته ذهني فشارونه رواني فشارونه په خلکو باندې راولي څلرم د دې ګټه په دې کې د شرق او غرب ته دا پیغام ورکوي شرق دولتو ته روسو چین ته چې امریکا له دې چې ښه صحیح ده دلته شکست خوړلی له دې چې وتلی ده خو دا ساحه دې ته تنا باندې نه پرېږدي دلته افغانستان کې ساحه اقتصادي ساحه ده په دې اقتصادي ساحه کې که موږ وګورو په تیرو دیرسو کلو کې تر ټولو غټه ونډه تر ټولو غټه سرمایه ګذاري امریکا کړې خلک یې مړ شوي دي دلته زخمیان ورته 15 تر 50 زره کسان ورته پاتې دي هغه به تر مرګه پورې هغه ساتي پسې راتېر سه دلته په افغانستان کې په سرویګانو باندې څونه مصرف کړي 2.3 تریلیونه ډالر یې دلته مصرف کړي دي نو دغه پیغام شرق ته وایي چې دغه سرمایه ګذاري د امریکا موږ په دا رقم سره نه پرېږدو چې تاسې د اقتصادي کیک نتیجه ټول تاسې یوسئ لهذا زه چې څونه سوچ کوم زه چې څونه تحلیل کوم امریکا صرف دی وخت ګټلو په لټه کې ده امارات ته وایي چې تاسو باید باور فضا رامنځته کړئ نه پوهېږم نو والله عالم چې څنګه به سي خو زه دونه وایم چې امریکا حتی په دې خبره کې دروغ وایي په دې خاطر باندې چې الحمدلله امارت اسلامي افغانستان په تیرو دوو کلو کې دا ټول ګاونډیان د افغانستان له څو شروع رسې په شل کلو کې و په امن کې سول ګوره سابق دلته مواد مخدر له دې چې قاچاقېدل اوس یې الحمدلله تر 90% یې مخ نیوی سوی ده دلته په اقتصادي چارو کې دا دولتو ته توان رسېدل مثال د خبرې کې رسمي له دې چې شی صادریږي کنه په قاچاق باندې ما پاکستان ته نه ایران ته نه نور دولتو ته شی ورځي دا د دې په ګټه باندې ده له دې چې په رسمي ورسي ګمرک جنې اخلي او که په هغه ورسي په قاچاق ورسي تاواني کېږي بازار هغه کېږي تور بازار زیاتیږي نرخونه خرابیږي کوم د اعتماد فضا سي اوس په افغانستان کې دا دوه کاله حاکم ده د اقتصاد امنیت د سیاست له نگاه په تیرو 500 کلو کې نه ده پیدا شوی دلته کله چې مبارزه د مواد مخدر پر وړاندې سي بیا څنګه په دغه خبرو کې ټانویس وایي چې جدي مبارزه باید اوسې د مخدر پر وړاندې ګوره دا خپل داس یو شای داسي هغه دغه خبره ابزاری شکل استفاده دي کله چې ته د د میز مذاکرې په میز باندې کینې له جانب مقابل سره ته خبرې اترې کوې تا سره باید ډېرې دوسی د تا هدف دوه خبرې دي ته دوه هدف لرې خو ته د دغو دو هدفو دپاره شل نور ورسره یو ځای کوې دا شل نور تا ته هیڅ فایده هم نه کوي نه د تا دپاره ګټه کوي نه د تا هدف ده نه ته پسې ګرځې خو صرف ته سې هلته کینې ته دا شل خبرې ورته کوې چې دا خبرې کوم دا خبرې کوم دا خبرې کوم سبب یې څه شی ده سپاه هغه جانب مقابل باندې څوک خبرې کوي هغه باندې ذهني فشار وارد کی سیاسي فشار وارد کی او د خبرو اترو په ځای کې یعنی کوشش وکړي چې په ډیر ناچیز چیز باندې ډیر شی ترلاسه کړي دوسیه کومه خواره وړي امریکا که اسلامي امارات وړي د ما په نظر باندې چې افغانستاني ګټي فاکتورونه زیات دي ان شاء الله خدای پاک هم نصرت ورکړي د ما په اند باندې چې سید د مبارزه سیاسي مبارزه اقتصادي مبارزه به یو څه وخت وغواړي خو نتیجه ان شاء الله د افغانانو په مرن درنولدن کو د مالرو بیا هم خیر الله طاقت سه په دغه خبرو کې چې تر سره سوی دوه ورځې ژمنتیا د چا له خوا زیاته ده چې باید مسائل حل سي بسم الله الرحمن الرحیم هاشمي صاحب ته ستاسو صاحب ته تا خواږه قربته او د شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو او درنو لیدونکو ته سلامونه ښه هیله وعلیکم السلام هغه مره چې له دغه مذاکراتو نه امریکا ګټه وړي په لس چنده د موږ اسلامي امارات د دې نه ګټه څه ګټې دي چې هغوی وړي هغوی په لوی ناورین کې د اوکراین په ناورین کې امریکا داسې سر بداله ده لاره ترې ورکه ده کله حتی زکت هم لاسه شي دوی دغه د دوه غونډه خاص د دې لخاطره چې هلته د خلکو اذهان د امریکې د خلکو ذهنیتونه د اوکراین له جنګلې نه لږ راوړئ د افغانستان طرف ته او لکه څره چې هاشمي صاحب ویلې امریکا وښیي چې زه خو دا ده دلته اسلامي امارات هم لرم په څنګ کې
در حالی که سلدین باید اسلامی امارات اعظمی استفاده کرده وی او امریکای تس لاس کرده وی تعریف بیادست که گی طاقت سیب چی روسیه ای کیل اکرلا پا دغسی او دند که چو زن نسیسته لی روسیه با تاس بای او گوری دی اوکراین جگله دی ناتو سر دی روسیه جگله ده او ناتو پاشل کی گی امریکا پا گاندو کی گی گاندو سوی ده امریکا د اوکراین له جګړې نه ډېر زیات سر بداله ده او په اوتو باوتو اخته سوي دي هغه دستاوردونه چې پوتین د اوکراین په جګړه کې لري زه فکر کوم چې دا به د روسیې په تاریخ کې دوی دومره لاسته راوړی اما امریکا چې هر څه کوي په دستجمعي کوي روسیه چې څه کوي یوازې کوي نو دا دستجمعي وایي ګټه لري یوازې نه کوي ګوري چین اقتصادي شانتاژ په کار اچولی ده د اروپا پورې د چین لاس غځېدلی ده امریکا د چین ډېر زیاته قرضداره ده او د بلې خوا نه روسیه په نظامي اژمونیستي فشار اچولی ده لاره باندې او امریکا یې را په اصطلاح کنجوغه کړې ده نو دا دغسې د شانګهای د همکاریو سازمان نور غړي هیوادونه چې دي دا ټول په یوه جبهه کې د ناتو په وړاندې مبارزه کوي او مقابله کوي په دغه دوه ورځې خبرو کې تاکید په دې کېږي چې باید ژمنتیا موجوده وي د اعتماد فضا رامنځته سي اقدامات چې له دواړو خواوو غوښتنه کوي کوم یې ورته ژمن ده چې باید عملي کړي د اعتماد فضا خو تر څو پورې نشي راوړاندې کېدلی شي تر څو امریکا اسلامی امارات لطور لستونه باسی او طول اغا کنگل سوی پیسی افغانستان تا اولا نکه اغا دیمگا سرمایه دا اغا دیمگا حق دا دیمگا ملکیت خب بیا بیر تا امریکا هم غوختنی لری چه دا باید پورا سی وای ایت امریکا حق نلری سی دیمگا نو غوختنی ولری مگا یو مستقل ایوادیو افغانستان یو مستقل مملکت دا هر چه سکی دی نالی د چوکاټ کې د نړیوالو سره په تعریف دا دی چې افغانستان د نړۍ برخه ده نړۍ چې څه غواړي باید افغانستان مرتضان برابر کړي که نه بیا به دغسې قیدات وي نړۍ څه چې غوښتي هغه افغانستان کړي افغانستان لکه څرنګه چې هاشمي صاحب ویلې د نړۍ د ګاونډي هیوادونه یې په امن کړي دي په نړۍ اوس بېغمه ده خپل هغه کارونه چې پخوا کېدل د نړۍ په وړاندې نه کېږي تمامیت ارزی د ګاونډیانو حفظ ده محفوظ ده حتی ګاونډیان لا ګستاخي کوي چې په موږ باندې تیری کوي تجاوز کوي کله یې تیاري راځي کله یې پیاده راځي هم د ایران هم د پاکستان چې د هغه موږه جواب ویلی ده په هغه وخت و زمان بیا ولې نه را وړاندې کېږي په رسمیت ولې نه پېژني موجوده واکمني ښه هغه د امریکې شارلتاني ده امریکا دغه یو د حربي په حیث باندې دا خبره ځان سره ساتلې ده چې افغانستان دې په رسمیت نه پېژندل کېږي افغانستان په رسمیت پېژندل سوی مسکو کې د سفیر ناسته په ډیلي کې ناسته په نورو هیوادو کې ناست دي ته په افغاني پاسپورټ باندې هر هیواد ته تلی سي دلته حاکمیت ده دا خپله په رسمیت پېژندل دي دا چې روسیه یې نه پېژني چین یې نه پېژني یا ځینې نور هیوادونه دوی ډارېږي روسیه زمینی د افغانستان امارات پیژندلی ده او ورسره ډیل لري دا چې روسیه مستقیم اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني امریکا ویره لري نه امریکا ویره نه لري خپل غوښتنې لري روسیه مقابل لور نه عیناً توقعات لري لکه چې روسیه د امارات سره کوي باید امارات هم د روسیې سره وکړي امارات ولې کوشش نه کوي چې د شانګهای د همکاریو د سازمان غړی شي باید دا کوشش دا کرزیم کړی وای دا کوشش باید اشرف غنی هم کړی وای ایران د شانګهای د همکاریو د سازمان غړی سه پاکستان له پخوا غړی و چې له پاکستان له لرې هم ده ترې او موږ ورنږدې یو ډېر زیات نږدې یو موږ په سیمې په هیوادونو کې خپله جغرافیه لرو او د دې جغرافیې په اساس باندې موږ د سیمې د سازمانونو سره باید غړیتوب ولرو موږ یې ناظر یو افغانستان د شانګهای د همکاریو د سازمان ناظر غړی ده هند یې اصلي غړی ده پاکستان یې اصلي ده ایران دا همداره طاقت صاحب که هر وخت د روسیې لخوا یا چین لخوا د کومې غونډې اعلان سوی دفتن ګورو چې امریکې ناسته کړې یا دغسې د غونډې اعلان ده اوس هم کله چې د فارمټ غونډې اعلان کېږي دلته ټام ویس راځي کېني دا څه تړاو سره لري دا د امریکایانو ورختایي ده
امریکان ډیر زیات ول دین ورختا دي چې چیرې اسلامي امارات د شانګهای د همکارو د سازمان سره لاس ورک او یو دوی ته لاس ورک بیا نو امریکا په انزوا کې د جګړه د اوکراین خو عاصم بایللې ده امریکا نه په ناتو په مجموع کې بیا به نور هم لاس ورکی د امریکای هغه سالمیت په خطر کې ده ځکه تاسو وګورئ چې فرانسې او د چین اقتصادي روابط دغه سي په تایوان کې د امریکای د پاره کوم ګواښونه دي دغه سي په د کوریا شمالي کوریا او د چین او د روسیې ګډ مشقونه دا د امریکای د پاره وحشتناک دی تر کله به دوام کوي چې نه افغانستان ورنږدې کوي او نه یې له ځانه لرې پرېږدي دا د موږ په زعامت پورې اړه لري چې موږ څومره کولی شو دا بیلانس وساتو څه باید وکړي چې دغه بیلانس هم وساتي او واداره کړي د روابطو بیلانس هم د امریکې سره د ناتو سره هم د شانګهای د همکاریو سازمان سره موږ باندې چا فشار نه راوړی چې ته د پلاني سره غږېږه پلاني سره مه غږېږه اسلامي عمارت اعلان کوي چې موږ متوازن سیاست لرو بیا ولې دوی دغه بیلانس ته په کتو هم نه رانږدې کېږي خب کېږي دا به وشي دا به وشي انشاءالله ډېر زر به د اسلامي امارت لخوا نه داسې اعلانونه واوري چې دوی د سیمې د هیوادونو سره خپل تجارتي سیاسي اقتصادي اړیکې قطر دغې ناستې د فارمت ناستې ته تاوان وکړه که ګټه وکړله نه تاوان کړې ده نه ګټه کړې ده هغوی په دې باندې فکر نه کوي چې امریکا د چا سره غږېږي او د چا سره نه غږېږي هغوی په دې فکر کوي چې څرنګه اوکراین ته شکست ورکړي څرنګه په اوکراین کې ناتو ته شکست ورکړي دا د روسیې عزایم دي او دا کار کوي هاشمي صاحب ویل چې روسیه هلته کونجته کړې ده فقط له اوکراین سره مصروف ساتلې چې بالاخره به خپله غرقېږي نه نه برعکس برعکس امریکا او ناتو په مجموع کې د لویو ناورین سره مخ شوي دي او دا ناورین به تاسو نتایج به وګورئ په دې کې چا اشتباه وکړه له روسیې چې ځان یې له اوکراین سره ښکېل کړو که امریکې دغه وضعیت رامنځته کړي نه نه روسیې چې کوم جنګ د اوکراین سره جنګ خو په هر حالت بد ده خدنه ده د جنګ موږ طرفدار نه یو خو د روسیې د ګټو دپاره دا جنګ ضرور و ځکه د ناتو هغه هژمونی په سیمه کې په شرقي اروپا کې حتی په غربي اروپا کې دا ټول د هغه څه وو چې روسیې باید ناتو راګیر کړی وای او ناتو یې د اوکراین په جګړه کې راګیر کړه ډېر زیات ضربه اقتصادي ورته ورسوله هلته یې ډېر زیات خطرناک عملیات روسانو وکړل اوس درګرده جوپه جوپه د اوکراین سرتیري تسلیمیږي سلا په مځکه ګدي ځکه چې کوم ځای چې اوکراینیان په شا کېږي اوتومات د روسیانو لارۍ ورځي هغه ته مواد وروړي دوا وروړي د اوکراین ولسمشر بیا وایي چې جګړه روسیې ته ورداخلیږي نه د هغه وویلې د چین میږي برکسټ نه میږي څه بلا نه میږي هغوی وویلې چې موږ افریقا ته یې خپل لښکرې لیږلې دي درې سوه نفر یې لیږلې دي او بېرته دا نور لښکر یې له سایبیریا نه وایي راګرځوو او د روسان موږ ته ووایي موږ به په اوکراین کې د روسیې په نفه بیا فعالیت کوو طاقت صاحب په دغه خبرو کې چې دوه ورځې دوام پیدا کړه څه باید نتیجه کې راوتلې وای هېڅ نتیجه څه باید څه وای همدغسې باید بې نتیجه وي لکه داسې ده نه امریکې له دې نه کومه خاص ګټه یې وړه اسلامي امارت ګټه وکړه دا یې وکړله چې هغه ده یو څوک قویم چې ته راسره ناست یې دا په رسمیت کې ما پېژنې که نه پېژنې دلته دی په دې غونډه کې زه په رسمیت پېژندلی یم د یو ادرس سره ته ناست یې او دا ادرس هوایي ادرس نه ده دغه ناسته باید څه یې وای که نه دا ناسته باید څه یې وای د امارت په نفه او هغوی چې کوم وایي چې موږ لاسته راوړنه لرو امریکایان دا خیال ولري چې امارت به د موږ په ولکه کې وي هغه نه کېږي درنو لیدونکو دا مالرو بیا هم په خیر حالاست ستانکزای صاحب د اعتماد فضا په دغه دواړو خواوو کې چا له منځه وړی چې نن وایي چې باید باور رامنځته شي زما په اند باندې خو که موږ وګورو مخکې له دې نه چې طالبان کابل ته راشي او قدرت په لاس کې واخلي دلته دوه کاله ډېره کامیابه مذاکره وه د طالبانو یو ډېر غښتلی ټیم چې هغه هم په سیاست پوهېده هم په ډیپلوماسۍ پوهېده هم د نړۍ په حالاتو پوهېده دوی په ډېر بریالیتوب سره یو لوی ابرځواک کې د
د تر ارک سی وصله پم زکه کی دی سر ټیټ کی او افغانستان ووزی نو دا یو لوی لاسته راوړنه و او اصلا طالبان پر رسمیت پیژندل شوی و اول ولی له بعد امر غلزینو خاص و عوامل سره کله سی طالبان قدرت ونی و دلته یو څه تحولات راغله د دې لپاره هستی شروع شوی چې باید افغانستان له ټول نړۍ سره په جنگ واشي او دا زما پند باندې د بهرنیو لاس په دې کې زیات خصوصا د پاکستان د پاوز او د غدي استخباراتو ډیر مهم لاس و چې دلته طالبان دې ته پرې نه ښودلی چې خپلو کامیابۍ او موافقت ته ادامه ورکړي او په ټوله نړۍ کې خپل قدرت د یو خپلواک او آزاد هیواد په توګه باندې راڅرګند شي. د افغانستان بدخوا هیوادونه څوک دي چې اسلامي امارات باید ورته متوجه اوسي چې دوی ثبات ته نه بیایي افغانستان دغسې تقابل ته بیایي چې هغه تاوان کوي؟ دا خو ټول پوهېږو چې باید افغانستان په خپلو ګټو پسې وګرځي. څوک دې موږ او تاسې دوست نه ده چې تر هغو خپله یو شی ونه کړو، ولیکن له ډېر ګواښ چې موږ ته مواجه ده او د موږ ملي امنیت ته او د افغانستان د موجودیت لپاره لوی ګواښ ده. په لومړی سر کې زما په اند باندې د پاکستان پوځ او استخبارات دي، او په دوهم نظر کې روس ده، ځکه روس خو ټوله دنیا ته معلوم ده چې روس خو د دوزخ له دالې ده راوتلی ده. هغه ته وګوره چې اصلا دوی درې سوه کاله مخکې دي او مسکویه به یې دوی ته ویلې، فقط یو ډېر کوچنی جای اوسي هغه روسیه وه، ولیکن وګورئ نن چې دوی چېرته رارسېدلي دي. اوس ګورئ دوی په تاجکستان کې هلته 15,000 قواوې لري. تاجکستان اوس هم مستعمره ده، همغه پخواني کمونستان اوس هم په قدرت کې دي. نو هلته دا آیا د افغانستان لپاره ګواښ ده که نه؟ دلته روسان څه کوي؟ اوس خو روسان آزاد تاجکستان، ازبکستان آزاد شو، روسان د زیرې دي دي، نو دلته څه کوي؟ دلته اوس د موږ شمال ته روسان پراته دي، دا د موږ لپاره آیا ګواښ نه ده؟ دا خو له دې نه خو انکار نه شو کولی چې زموږ لپاره روسای ګواښ ده، ځکه روسای دلته څه کوي؟ روسای خو د موږ ګاونډی نه ده. روسای زرهاوو کیلومتره له دې نه لرې ده. په شانګهای غونډه کې چې کله ترسره شوه، په تیرو کې دا خبرې ویل شوي دي چې نه باید له دغه لرې ځای نه امریکا دلته پرېښودل شي چې راسي. موږ باید خپل غړي هیوادونه خپله وساتو. اخو خبره خو صحیح ده، ولیکن دلته خبره په دې کې ده چې شانګهای داسې یو سازمان ده چې هغه د چین او د روس تر قیادت لاندې ده، او هغه د اقتصادي پلوه ډېر ضعیف موقف کې ده، ځکه روسی اوس وګوره روسیه غیر له دې نه چې نظامي ابرقدرت به وي، نظامي سلاوې ولري، ولیکن اقتصادي لحاظ دومره کمزوری ده چې استرالیا دلته چې زه پکې اوسېږم دلته 40 میلیونه نفوس لري دوی، ولیکن د استرالیا او د روس اقتصاد عین شایده. نو روس د اقتصادي پلوه هیچ چاته خطر نه ده، ولیکن د نظامي پلوه افغانستان ته ډېر لوی خطر ده، ځکه تاجکستان باید دوی وزي دلته چه کوي؟ دلته پراته دي. اوس خو دوی وایي چې تاجکستان آزاد شو، وخت چې آزاد شو نو دلته 15,000 امریکایي دلته چه کوي؟ اوس افغانستان کې یو نفر امریکایي طالبانو پرې نه ښوده، وایي موږ یو نفر هم نه پرېږدو، وایي خپلې پولي ساتو چې خطرات موږ ته متوجه نه یي. کومه پوله ساتي؟ دا خو د ده پوله نه ده کنه، تاجکستان د روسانو پوله ده. وګورئ کنه روس خو سی وایي خارې ونیو وطن غواړي دشکه. روس خو ټوله تن معلوم ده، روس وایي څوک سیدي روس همسایه شو، هغه همسایه به په دنیا و آخرت کې د خیر ورځ ونویني. او همداسې ده، اوس وګوره یو یوکراین پاته و په هغه باندې هم یرغل وکړ د دې لپاره چې خپل هغه استعماري قدرت، هغه استعماري قدرت چې د تزار په وخت کې و، بیا د کمونیستي امپراتوري په وخت کې و، دوی غواړي چې همهغه قدرت اوس هم وساتي. او د افغانستان لپاره د روسانو قوه په تاجکستان کې حضور داره، افغانستان لپاره ګواښ. ستانکزی صاحب، دلته اوس د اعتماد فضا کومې خوا له منځه وړی، امریکې که اسلامي امارات؟ زما په اند باندې له دواړو خواو نه مشکلات موجود دي. یو خو دغه ده د طالبانو دغه قیودات چې وضع کېږي، اوس وګوره دوی د ښځې له تعلیم نه له ښوونځي نه منع کړي دي، اوس یې خبره حتی نکتایي ته راورسوله. په مال یې ملا صاحب خبرې کولې، وایي دا نکتایي چې ده دا صلیب ده او دا ارام ده، دا باید مات سي له منځه یوړل سي، در حالې کې نکتایي تاریخ ته که تاسې دا په 14مه پېړۍ کې د 14 لویی د فرانسې
دوی ملیشیا له کرویشیانه راوستل، ملیشیا راوستل، د مزدور ملیشیا ویستل، د فرانسې په ګټه یې په اروپا کې جنګ کو. د هغو په غاړه کې دغه تشیان پراته وو، دا د پاچا د فرانسې یو دم خوښ شو، وای والا دا خو ډېر ښه شی دی، دم وتړله، باد لګنه دی، تیپو غرق کرارې وای. اوس که دا صلیبي وای نو ولې دا صلیبیان نه اغوندي؟ ولې یو کلیسا کې نشته؟ ولې دا د کلیسا د دوی عیسوي دوی ولې نه په غاړه کوي؟ ګوره دوی کوچنیو کوچنیو مثلا وګورئ، د امان الله خان په وخت کې امان الله خان له انګلیس نه موټر راواردول، موټر یې راواردول، قرارداد امضا کړ، دلته انګریزانو اوازه واچوله چې دا موټر سي امان الله خان راولي، دا خو شیشې لري، له دې شیشو نه بیا د باندې دوی را ګوري او نامحرم ته ګوري، ښځو ته د ښځو سیل کوي، له موټر نه موټر باید رانیسي، دا آرام ده. نو ما په هند باندې دغه د طالبانو په منځ کې دغه قوانین سره مزه کېږي، دغه قوانین په خپله د طالبانو پر ضد دي، د افغانستان د ملي ګټو پر ضد دي، حتی اسلام ته ډېر تاوان رسېږي، ځکه اوس وګوره اسلامي هېوادونه له مصر نه نیولې تر اندونیزیا پورې، ته لاړ سه، دا ټول حکومتونه یې فرضاً خرابه کړه، حکومتونه یې ځنه وای، دا علما یې وګوره، دا د پوهنتونونو استادان یې وګوره، د اسلامي مراکزو، دا اوس طالبانو پورې مربوطه ده. آیا افغانستان د دې پوتنسیال لري چې هم کابل، قندهار او هرات په درې دوبیو باندې تبدیل شي؟ او که دا ونیسي او د طالبانو دا قیودات وي، زما دا اندېښنه ده چې افغانستان به په فلسطین او پاکستان به زموږ په اسرائیل تبدیل شي. درنو لیدونکو دا ملرو بیا هم خیر الاس. هاشمی صاحب، ځینې اقدامات دي چې په لوی لاس بې باوري رامنځته کړي، ځینې مسایلو چې ستانکزي صاحب ورته اشاره وکړله، چې ځینې کوچني کوچني موارد دي یا ځینې اشخاص دغسې مسایل یادوي چې هغه ضرر رسوي. ګوره، د علماو یو غټه وظیفه دا ده چې د اسلام دین څخه دفاع وکړي، په تبلیغ باندې هغه شیان چې د اسلام د شریعت خلاف کېږي د هغه باید مخنیوی وکړي. اولا د نکتایی موضوع سی ده، چون که ده اوس شرعی مجلس نده، خود دونه باید او آیو سی ده پس منظر سی ستانکزای صاحب وایی ده ده غسی نده. اصلا دیده ده ده صلیبیانو دیده بخاطر بندی سی خلق نسی که ولی سی پا غاره بندی صلیب هر وقت و گرزهی، نو ده سی یو شای ورت اختراع کرده، ده سی یو سرای ده شای وطری، نو آغا دی صلیب په اصطلاح باندې صلیبیان خدا وایي چې باید بې صلیبه سړی ونه ګرځي، که پام کړی هغه یو لاکت د دې په غاړه کې د دې د پاپ ورته وایي که څه بلا ورته وایي، د مشابهت چې هم باید سړی ډډه وکړي. اما داسې اوس خلک دلته ووایي چې یا حکم پرې ورکړي، عمارت اسلامي افغانستان څوک نه دي منې کړي، خو هغه ته مثال یې ته په تلویزیون کې ناستې نکتایي تړلی څه هم نه درته وایي، بل هم تړلی، خو اما حکم بیانول دا د یو عالم وظیفه ده. اما دلته موضوع چې ده چې ځینې مسایل دي چې وخت د دې نه ده چې باید بیان یې کړي، ولې باید په لوی لاس ضرر ورسوي؟ لوی لوی اقدامات دي چې باید وشي. خدای پاک لوی لوی اقدامات هم سوي دي، هغه به هم زه درته حساب کوم. خدای پاک په قرآن شریف کې وایي: وای الذین ان مکناهم فی الارض اقاموا الصلاة واتوا الزکاة وامروا بالمعروف ونهوا عن المنکر. وای هغه خلکو ته چې موږ په مځکه کې تمکین ورکړل، حکومت هم ورکړل، نو په هغو باندې دا واجب ده چې اقامت د لمونځ وکوي، زکات ادا کړي او امر بالمعروف وکوي، نهو عن المنکر وکوي. دا امر بالمعروف خو دغه ته مسلمان ته وایي چې دا شی په دین کې ناجایز ده، ته باید په دې باندې عمل وکړې. رالو په دې کې دا یوه خبره صرف هاشمي صاحب فکر نه کوي چې یو انسان باید د تقوا په لباس آراسته وي، نه په دغسې مسایلو. خو ګوره، دا خو علما بیا دا وایي، اوس ګوره که دغه خبره وکړو، خو بیا والعیاذ بالله دغه کوم سنتونه چې د مسلمانانو په مابین کې، بیا دا ټول ایسته که اتې خو زړه ده، په زړه دې خدای خبر ده. لباس مهمه ده که تقوا؟ نه ګوره، زه به یو څه درته ووایم. علما وایي چې تقوا د زړه انعکاس په لباس باندې کوي، انعکاس په اخلاق باندې کوي، انعکاس په تعامل باندې کوي، انعکاس حتی په شکل باندې کوي، انعکاس په ډیرو شیانو کوي. یو سړی که درونی تقوا ونه لري، هغه ظاهر حالت هم نشي برابرولی، په دې کې شک نشته. باید اول هغه برابر، او بالکل باید تقوا برابر شي، بیا ته د باندې هغه کوه. او تقوا برابر نه وي، د باندې ته نشي جوړولی، دا ثابته خبره ده. ما څونه تحلیل کړی د امریکا کړنې په دې تیرو دوو کلو کې، حتی دوه کلو نه، اصلا د امارات اسلامي افغانستان خبرې له 2012 څخه شروع شوې وي، تر دا نن روانې دي. ګوره، هغه خروج د امریکا تقریبا کم له کمه 8 کاله وغوښتل چې دا خبرې سر ته ورسیږي، نتیجه ورکړي، او بیا له افغانستان څخه ووځي. که نه، اصلا خبرې په 2012 کې شروع وي. زه د ما په اند باندې امارات اسلامي افغانستان فقط دا دوه اوپشنه دي، هغه کې نور خو دی خپل کار لري، خو زه څونه تحلیل کوم،
هغه دا ده چې امریکا ته ووایي چې له دې بعده د موږ تاسې میټینګونه نشته. تر هغه چې هغه شیان چې د امریکا په دوحه په تړون کې چې بلاک لیست ده هغه باید ایسته کړي. دومن خبره دا ده چې د افغانستان منجمد پیسې باید پرېږدي. دا هغه شیان دي چې امریکا په خپل سر خپل سرانه کارونه کوي دا پرېږدي. دا د اعتماد فضا ده د افغانستان لخوا. ګوره د اعتماد فضا ما مخکې درته وویل چې د افغانستان لخوا دا ښه ده چې مستقیم له امارات سره خبرې وکړي که له ګاونډیانو سره غیر مستقیم. ګاونډیان هیڅ هم نشي کولی. د ګاونډیانو خبره زه بالکل منم نه. هغه خپل نشي پاکولی. دا خبره مازې یو شی داسې هغه غیر طبیعي داسې وی کوي مور سره نتیجه نه ورکوي. دا اوس دنیا ته معلومه سوې داسې دوی مجبوره دي چې له امارات اسلامي افغانستان سره ما وایي چې کنترول غواړي په ګوره دا خبرې نه دي. دا خبرې څوک نشي کنترولولی افغانستان والله که یقین وکړه روسان ونه کول امریکایان له ناتو سره ونه کول دا تر پورې نه شي کولی. زه به یو څه درته وایم که دوی غواړي چې وخت خبرو لنډ کړي یعنی امارات اسلامي افغانستان مسؤولین که غواړي چې لنډې کړي د خبرې اترې له امریکا سره وچ کلک جواب دي ورکړي چې له دغه دوحې ناستې وروسته د موږ د امریکایانو په مابین کې تر هغه وخته ناستې نشته مګر هغه مشروع غوښتنې د افغانانو چې دي هغه دې عملي نه کړي. دا یوه خبره. دوامن خبره ملل متحد دې دلته درې میاشتې الټیماټوم ورکړي. ورته وایي چې که چیرې موږ ته د افغانستان چوکۍ نه راتسلیمیږي په درې میاشتې کې باید ملل متحد له افغانستان پښې سپکې کړي. او زه به یو څه درته ووایم نن ورځ په خدای یقین وکړه چې ته ډنګونه واخلې د ملل متحد کوڅه په کوڅه په ملل متحد پسې منډې وږي او په پښو پښو یې په ډنګ ولې ولاکه افغانستان پرېږدي. ولې سبب یې دا ده چې د امریکا د راپوردهي یوازنۍ لاره یې ملل متحد ده. د امریکا یوازنۍ ابزار چې په افغانستان کې وجود لري د امریکا اهداف په مخ بیایي د ملل متحد مؤسسات ملګري ملتونه دي چې کومکونه رسوي. که چیرې وایي دا نه وي بیا به مهاجري افغانان بل ملک ته دغه څه چې راځي دا به پردی ملک یا درېیم ملک اخلي د افغانستان په سر باندې. زه خو دا خبره خلک تحلیل کوي زه نه منم. ایران او پاکستان کې زه ولې نه منم. زه دلیل درته وایم. کله چې روسانو په افغانستان کې جنگ کول دلته روسانو فزیکي شتون درلود. امریکا مجبوره و چې له ګاونډي هېواده څخه استفاده وکړي. هلته د دې سفارت و هلته د دې مثال سیاسي مرکزونه و عسکري مرکزونه و له هغه سره یې لاس یو کړی و مجبور و پاکستان ته مهاجر ته یې راوړل. مهاجر ته یې ورکول مهاجر دلته جنگ کول. اوس به څه کوي؟ اوس به دا کوي چې مثال بیا به پاکستان ته راوړي بیا به له پاکستان دلته توضیح کړي نه پرېږدم بیخي مه توضیح کوه افغانان ورځي هلته په ټول دریم عالم کې چې راواخلې هر دولت ته چې چانس پیدا شي هر شخص ته چې چانس پیدا شي اروپا ته ولاړ شي ځي. په دې خاطر چې اروپا د عالم اسلامي ټول امکانات دی وړي دي اوړي ټول امکانات دی وړي. دلته په عالم اسلامي کې مثال غلط ټکسونه پې باندې حواله کوي د تیل نرخ هغه ورته ټاکي د برق نرخ هغه ورته ټاکي قرض IMF هغه ورته ورکوي. دا خلکو ته چانس پیدا شي اوس ګوره دا شرقي اروپا ته ولاړ شه. له شرقي اروپو په زرهاو نه په میلیونو خلک غربي اروپا ته ځي. هر انسان د ښه چانس پیدا کول دپاره هر چیرې ځي. دا باید موږ د سیاست پورې ربط ورنه کړو. دا یوه خبره. دومن خبره به زه درته وایم. ګوره که چیرې موږ غواړو چې د افغانستان کشاله له دغه اضافه کشاله نه شي دا دواړه اوپشن داسې اوپشن دي چې عمل هم ورکوي. تاسو ویل چې دوی دې ووځي اما دلته انتقادات دا دي چې باید اسلامي امارت بانه په لاس ورنه کړي. هغه شرایط چې مثلا دوی ته بانه په لاس ورکړي هغه دې نه کوي. خو زه سوال در باندې کوم دغه خزینه مامورین چې له ملل متحد څخه بند شوې ملل متحد هغه نه وکول چې موږ افغانستان څخه ووځو؟ یوازې هغه نه دي دلته دي ولې نه ووځي؟ مکتب موضوع څنګه کیږي؟ زه بیا داسې نه درته وایم چې دی ځي. زه درته وایم چې افغانستان ښه ګټه ځینې اخلي په دې خاطر باندې چې ما درته وویل امریکا یوازنۍ راپوردهي ابزار او هغه جهت چې د امریکا اهداف په مخ بیایي هغه ملل متحد اداره ده. که دا یې ملل متحد مني که یې نه مني دا یو حقیقت ته باید ټول یې ومني. دا اوس الټیمالټیم ورکړي چې په درې میاشت کې باید د افغانستان چوکۍ افغانستان ته راواله شي که نه دې په مخه دې ښځه که یې نه کړه چوکۍ یې نه کړه ور بیا ما تا دلته پې باندې ونغیدو چې هر څه ووایي وایي نه وځي ملل متحد له افغانستان. مننه کوم طاقت صاحب. دغه ډول خبرې باید دوام پیدا کړي که نور بس یې. زه خو په هېڅ وجه موافق نه یم چې د امریکې سره به یو سلام علیک ولرم ځکه امریکا نه تنها د افغانانو بلکې د بشریت دښمن ده د ټولې نړۍ دښمنه ده او د خپلو خلکو دښمنه ده د امریکایانو دښمنه ده. د امریکا خلک سخت په تنګ دي د دوی د خپلو حکمرانانو نه د ترامپ نه د بایډن نه او د دوی د پخوانیو نه او د راتلونکو نه. نو بله خبره دا ده چې موږ په انزوا کې ژوند هم نشو کولی. موږ بل اپشن باید پیدا کړو. مخکې ما چې کوم خبره وکړه د شانګهای د همکاریو سازمان هغه ما آګاهانه کړې ده. زه ستانکزي صاحب ته وایم چې ستانکزي صاحب
تاسو د روسي ډیر زیات شکایت وک کله چې امیر غازی امیر امان الله خان د انګریزانو استقلال واخیست اولین هیواد نوی دولت د روسي د شوروي اتحاد او افغانستان افغانستان استقلال په رسمیت وپیژند او بلاخره امان الله خان د شورویانو سره قراردادونه لاسلیک کړ انګریزانو امان الله خان ته ویلې چې امان الله خان که ته د شورویانو سره هر نوع قرارداد کوې ویکه ولې امنیتي او ستراتیژیک تړون نشې کولی د لویې جرګې راغوښتله دا پغمان کې او دا خبره یې واچوله لویې جرګې ته د شرق نه تر غربه د شمال نه تر جنوبه د موږ نیکونو د موږ پلرونو افغانانو په یوه آواز ویلې چې انګریز د چا زوی داسې موږ ته دیکتې کړي چې د چا سره څه قسم دوستي وکړو څه قسم دښمني وکړو ته امان الله خانه له هر څه ناول امنیتي قرارداد امنیتي تړون او ستراتیژیک تړون د شورویانو سره لاسلیک هغه اوس لاسلیک یې که موږ ته یې نیکلای توپک راکړه موږ ته یې روبل راکړه موږ ته یې عربي فابریکه جوړه کړله ریل پټلۍ ریل ګاډی د سالنګول نه راونیسته تر پولي تخنیکه له تخنیکومه بیرته لاړ سه تر تورغونډۍ پورې بند نغلو بند درونټه کانال د ننګرار سیلو د پښمنه بافي هر څه شي ستاسو په افغانستان کې ګورئ مرمر روخام فابریکې هماغه شوروي موږ ته شپږ سوه تیارې څلور نیم زره چاینه ټانکونه او میلیونونو درنې سپکې وسلې پرېښودې افغانستان یې پورو مامور دلته راته پرېښودې داسې یې ونه کړل لکه امریکایان شاته رادار هم ټیکه ټیکه کې ټوټې ټوټې کې هلیکوپتر هم ماتې کې دا یې هر څه پرېښودل او موږ څلور کاله بې د شوروي اتحاد نه د افغانستان نه دفاع وکړه د خپلو خلکو نه دفاع وکړه طاقت صاحب هغه مسایل چې دوی کړي تاسو یاد کړل ولې هماغه شوروي بیا د افغانستان واکمن امیر شېر علي خان یوازې پرېږدي ډېره پخوا خبره ده ته شاته بیا هم یادېږي موږ د امان الله خان نه را په دې خوا تاریخ ګورو عمل هغه وړاندې باید یاد سي مطالعه کوو د امان الله خان نه را په دې خوا باندې چې کوم شی څه وي تاسو شورویانو دا کار کړی ولې په دوو کلو کې نن امریکا وایي چې څه چې پیسې کومک سوي هغه مونږه کړي څوک چې تاسو یې مخالف بولي ولې هغه رقیب امریکا د تانه یو سل او لس میلیارد ډالر صرف مواد مخدر وړي دي په دوو کلو کې په کال کې یو سل او لس میلیارد د دوی ارقام دي د ملل متحد ارقام دي د امریکا دلته لیتیم او یورانیم او څه شي چې تاسو یې حساب کوئ په دوو کلو کې وایي مونږه ثابته کړله چې بشري مرستې کړي دي امریکا وایي او روسیې او دا نور هیڅ نه دي کړي مګر د امریکا چې موږ باندې حضرت صبغت الله مجددي د دوه میاشتو لپاره وتاپه په موږ باندې رباني وتاپه په موږ باندې کرزی وتاپه د بن مردار لوبه راته را شروع کړه په موږ باندې اشرف غنی وتاپه او تر دغه وخته پورې چې موږ ټیکه ټیکه کړیو د افغانان دا ورته هیر کړو څنګه باید له دغه وضعیت چې مړم سم یا ما په زړه کې به دا خبرې چې امریکا موږ سره ظلم کوي څه باید وسي چې نور له دغه مشکلات افغانستان ووځي فقط افغانان باید لاس سره ورکړي او د اسلامي امارت لپاره هغه نظام چې د ټولو افغانانو ملي ګټه خوندي کوي دا جوړ کړي او نه ملاتړ وکړي دفاع طاقت صاحب هاشمي صاحب او ستانکزی صاحب له تاسو مننه درنولدونکو تاوده باسونه پرام دې ځای پای ته رسیدي تر اتلونکي پورې مو په خدای سپارم څه چې مو اورېده د میلمنو نظر وو خوشاله اوسئ لاله دلمو مننه